Bismillahirrahmanirrahim. Chapter number 6, the 81st semester. Operating system की chapter number 6 इंशाल्लाह शुरू को ना. Chapter number 6 के चेकम topics दिया बा इंशाल्लाह one by one discuss को. डुमरे मंगा दा discuss को चे installation दा Windows server सिंग की. यादो साथे मंगा Windows server 2019 इस्तेमाल उदल. बिया Windows server से तवई या server computer से तवई. Client और server दास शेनरी او بیا به ان شاء الله العزیز د انسټالیشن نه پس د دې چې کوم رول اینڈ سرویسز دي کوم چې د سرور سرویسز دي پای کې پرنٹ اینڈ ډاکومنٹ سرویسز اکټیو ډایرکټری ډومین سرویسز ډي سی پی ډي ان اس او وینس دا ټول سرویسز به ان شاء الله ون بای ون موږ د کې ډیسکس په دې چپټر کې د ټول ضروري خبره خدای راځي تاسو وینډوز سرور او پیژنې چې وینډوز سرور څه شي ګوره څنګه چې موږ سره عام وینډوز دی لکه موږ کلاینټ سایډ وینډوز استعمالو لکه مایکروسوفټ وینډوز 10 شو لا یا دینه علاوه چې کوم دی وینډو 8 شو وینډو 7 شو دا شانته یو سپیشل سافټویر دی چې هغه ته سوی وینډوز سرور ورته وي هغه سرور وینډوز تاسو ته کېږي یو ماشين ته کېږي یو کمپیوټر ته انسټالي او هغه ماشين یا هغه کمپیوټر چې کوم دی هغه ته بیا موږ سوی یو سرور ورته وایو ځکه هغه بیا دا ټول اکټ چې کوم دی لایک سرور شي نو په نتورک کې چې زمونږ نتورکینګ شروع دی لګیا یو نو په نتورک کې د سرور کنسپټ دا زده کول لازمی خبره ده په دې باندې ځان په لازمی دي نو کلاینټ سایډ ته چې کوم اپریټینګ سیستم استعماليږي هغه به وینډو 10 وي او سرور چې کوم اپریټینګ سیستم د نو وینډو سرور 2019 په ان شاء الله په دې کلاس کې تاسو انسټالیشن طریقه زده کوئ چې څنګه کی د نمخ کې الډي مونږه د یو اس بي بوټ کولو طریقه خودلې و چې تاسو به یو اس بي څنګه بوټیبل جوړوي آی اس او فایل به تاسو ریکوایرډ وي نو دا شان تاسو یو اس بي بوټ ل فرض کا او وینډو سرور تاسو سره آی اس او فارمیټ کې دی تاسو هغه ته بوټ کول څنګه چې عام وینډو هغه ته بوټ کیږي دا سه سرور وینډو مم بوټ کیږي دا غینه پس تاسو اف ال بٹن والا د وینډو سرور 2019 انسټالیشن چې کوم دی نو منه سکرین بدا راځي په دې کې تاسو په سبا باندې وکلیک کوئ لینګویجز بواله او نیکسٹ باندې وکلیک کوئ ٹھیک شو وینډو سرور انسټال کوو نو انسټال نو باندې وکلیک کوو بیا دینه پس چې کوم سټیپ راځي نو هغه د سرور اپریټینګ سیستم ډیسکټاپ ایکسپیرینس انسټالې موږ به لاست ون چې کوم ډیټا سنټر دی موږ په دې باندې کار کوو موږ به دا والو دی او نیکسٹ پوته ورکو دینه پس دا کوم د دې سافټویر یا د وینډو انسټالیشن دوران کې دا چیک لګول لازمی وي دا چیک په ولګو او دینه پس په بیا سو ورکو نیکسٹ پوته ورکو نیکسٹ نه پس چې موږ کسٹم انسټالیشن کو فرش کاپی انسټال کو نو موږ انسټال وینډو اونلی په دې باندې وکلیک کو دینه پس چې کوم مطلوبه پارټیشن دی هغه به سلیکټ کو که فارمیټ کو نو فارمیټ کولم شو او کنه ټول پارټیشن ته ډیلیټ کې نو ټول ډیلیټ کا دوباره پکې بیا سو کا نیو په ذریعہ باندې نو ریپارټیشن جوړ کا هغه کې ورک والا الریډي موږ دوه پارټیشنز دلته جوړ کړي نو مطلوبه پارټیشنز په والو زموږ چې کوم پارټیشن 2 دی چې یو سیستم ریزرو وی او بل سی وی پارټیشن 2 په پارټیشن 2 بوالو او نیکسٹ پورټ تا ورکو دینه پس د دې فایل با انسټالیشن شروع شي دا به 100 پورې کمپلیټ کیږي سرور ټایم بس تاسو کمپیوټر ریسټارټ کیږي بیا به تاسو لګ هغه ته انتظار کوئ فائنلی چې کله سرور انسټال شي او کمپیوټر لګي یعنی هغه وینډو څنګه انسټال شي وینډو سرور صحیح شو او هغه کمپیوټر لګي نو د دې سرویسز بس شروع شي بیا به تاسو نن څو غواړي یوزر نیم به غواړي یوزر نیم الریډي دی چې کوم دی بلټن ایڈمنسټریټر اکاؤنٹ پي پاسورډ به تاسو کمپلیکس ورکې فار ایگزامپل abc123 سیم پاسورډ دلته عمر abc123 دلته عمر کې او فینیش باندې وکلیک وکړئ نو فائنلی تاسو سره بسو شي وینډو سرور 2019 انسټال شي صحیح شو او د وینډو سرور 2019 ډیسکټاپ د ارس چې کوم دی د عام کلاینټ اپریټینګ سیستم نه جدا وي ٹھیک تا نو تاسو به کنټرول ال ډیلیټ سره لاګین کیږئ ها کنټرول ال ډیلیټ بٹن به وخه تاسو به دا سکرین راشي بیا پاسورډ ولا ورکې پاسورډ ورکو نه پس د ډیسکټاپ پر راشي ور د وینډو 10 په شان ډیسکټاپ دی وال پیپر یې ماغه شان دي او چې کله تاسو سٹارټ باندې کلیک وکړئ کنه نو سٹارټ کې بیا خبرې بدل شي نو پدې کې موږ په سبانه کار کو په سرور منیجر باندې وکړو چې کوم دا سرور سرویسز دي अब ټول ان شاء الله د ون بای ون ډیسکس کول لکه څنګه چې ما شروع کیوي چې لکه پرنٹ سرویسز دي
د نه علاوه چې کوم دی اکټیو ډایرکټري ډومین سرویسز دي دا غن علاوه ډي سی پی ډي ان اس وینز دا ټول سرویسز به ان شاء الله ون بای ون بیا دلته پریکټیکلی په ویډیو کې کوم چې هغه څنګه کې او څنګه یو کمپیوټر د سره کنفیګر کی دا خو سمپل انسټالیشن طریقه وا چې انسټالیشن تاسو وکړه چې دا څه شي څنګه انسټال کیږي وینډو سرور تاسو وکړه اوس د دې لیک ډیفینیشن د چیرې سرور بیس نتورک اکچولی وایي ستا نو ګوره ا سرور بیس نتورک کین آلسو بی termed as a client server network دته موږ کله کله سو یو کلاینټ او سرور نتورک ورته وایو ا سرور از ا نود او سرور څه شي دی یو نود دی نود دی شي سوی مطلب چې سره سنټرلایز یو کنیکټ وي وسره سیستمز دا یو نود دی that act as a service provider for clients چې د کار بدای چې د اسونه کلاینټس کمپیوټر د سره کنیکټ دي نو دی به دا غي څه کوي پرووایډر وي د سرویسز پرووایډر وي they wait for a client request and then response to them مطلب دی به دا غي د ریسپانس انتظار کوي دا غي نه پس په بیا دی ریسپانس ورکوي ریکوست په غیر لګي لکه ریکوست کلاینټ رولېګا نو دی به دا غي مطابق څه کوي ریسپانس ورکوي د سرور از لوکیټډ elsewhere دا په هر ځای کې ته مطلب اډجسټ کول شي ضروري چې دا ما سنټرل کې دلته اډجسټ کړي نه مطلب دا چې دا ته په هر ځای کې کول شي ان د نتورک په نتورک کې یوزولي ان ا مور پاورفل ماشين دا به نورو کمپیوټر نسبی لک پاورفل وي ځکه چې د دې به سرویسز کلاینټ ته ورکوي کنه نو چې کلاینټ ته سرویسز ورکوي نو د ریم بم زبردست ریم بم پکې لګیدلی صحیح شو پروسیسر بم خو پروسیسر خو جنریشن پروسیسر نو کلاینټس کمپیوټر ته دې څه کوي سرویسز ورکوي لنډه دا او سرور څه دی یو مین پاورفل ماشين دی چې دې ځنه به ټول ته کلاینټ کمپیوټر کنټرول کې لکه ما تاسو مخ کې دین انسټالیشن خو انسټالیشن کې موږ سرور منیجر نه چې کوم د سرور سرویسز دي دا غي رول په ذریعہ باندې موږ دا کلاینټ ماشين څه کوو کنټرول کوو اب تاسو ان شاء الله پریکټیکلی بیا مخ کې پوښه اوس سره دونه کنسپټ تاسو لږ جوړوم چې سرور کمپیوټر تاسو پیژنې چې یو داسې ماشين دی چې دا څه کوي دی ایک لایک ا سرور کوي لکه څنګه چې په ارګنایزیشن کې سوي یو ایڈمنسټریټر وي نو ایڈمنسټریشن څه کوي دا غي بلاک کار دی چې سونه غي سره کسٹمرز وي یا مطلب دا غي سونه امپلویز وي نو دا امپلویز مطابق هغه تاغه څه کوي سرویسز ورکوي صحیح په مختلف کنسټرینټ په لګي وخت سره نو دا شان دی په نتورک انوایرنمنت کې سرور کمپیوټر پیژندل ډیر زیات ضروری دی نو سرور تاسو کتل چې سرور کمپیوټرز یو خاص سپیشل هارډویر وي مطلب دا چې د دې بریم د نورو نه زیات وي لږ خو سپیسیفیکیشن وي نورو نه ده وسره بده کې سرور وینډو انسټال وي ٹھیک شو نو دا د سرور لکشن ډیفینیشن اوس موږ وایو چې کلاینټ او په سرور کې مین فرق څه دی هغه فرق ترازو when we talk about a client in a computer science we are referring to a device or software program that is used to access data or resources from other device چې کله موږ دا سرور خبره کوو د کلاینټ خبره کوو د کلاینټ نو کله چې موږ د کلاینټ کمپیوټر خبره کوو نو دې مطلب دا دی چې موږ د ریسورسز د کلاینټ د یو بل ډیوایس نه استعمالو لکه د دې غټ مثال دا تاسو انټرنیټ یوز کوئ کنه انټرنیټ یوز کوئ ټول کنه نو چې تاسو ګوګل کې یا څه سرچ کوئ او هغه سرچ باندې مخ کې ځئ ٹھیک شو نو دا سرچ په ترو باندې ته چې دا کم انفارمیشن ګورې نو دا ته کلاینټ دې ټیم کې خو چې دا کم انفارمیشن په کم ځای کې پراته دي کنه دا اکچولی په سرور کمپیوټر کې پراته تا ته ریکوست کې او کلیک وکي او تا ته لوډ شي دا شاندار سو د سرور ډیفینیشن هم کته شي سرور څه شي سرور از ا کمپیوټر دیٹ پرووایډ ریسورسز ډیټا سروسز ار پروګرام ټو اذر کمپیوټرز مین خبره پکې ده چې سرور څه شي دی دا یو کمپیوټر دی صحیح شو سرور از ا سرور از ا کمپیوټر دا کمپیوټر دی بل څه نه دی خو لیکن دې څه کوي دیٹ پرووایډز ریسورسز دی ریسورسز پرووایډ کوي دغه بل لارج اماونٹ اف ډیټا ای لکه فرض کړه تاسو لمه انټرنیټ مثال درکړه تاسو ویب سایټ ایکسس کوئ نو اب سرور نه تاسو ایکسس کوئ سروسز به دی ورکوي صحیح شو نور کمپیوټر ته هغه نور کمپیوټر ته بسوي کلاینټ کمپیوټر به وتاوي سرور کین پرووایډ ویریس سروسز از فایل شیرینګ لکه ګوره ته ډاونلوډینګ کې نو دا فایل شیرینګ د کوم ځای نه شوی دی د سرور نه شوی دی یو پروګرام ډاونلوډ کې یا یو فایل ډاونلوډ کې پرنټ وباسي کنه یو فایل ډیټا سرور ته لاړ شي دنه ډایرکټ پرنټینګ کول شي دا سروسز هم درکې ایمیل سروسز درکې ویب هوسټینګ درکې بیک اپ اینڈ سټوریج لکه ته خپل ډیټا یک دی
په سرور کې نو هغه هم تل دا سرور درکوي اپلیکیشن هوسټینګ درکوي صحیح شو اوس د ایگزامپل when you connect to the internet کله چې موږ انټرنیټ سره کنیکټ شو you are generally connected to a server especially موږ سره کنیکټ یو سرور کمپیوټر سره کنیکټ your computer access the server resources ځکه موږ server resources کو access کو لګیا یو which are typically stored on the server hard drive ځکه چې دا ټول په کوم ځای کې پراته وي د سرور په هارد ډرایو کې پراته وي هلته کې ډیټا پراته وي the server may also be responsible for processing your request and sending back the requested information the server دې ته responsible چې تاسو کې واپس جواب درکړي for example when you visit a website your computer sends a request to the server that hosts the website لکه تاسو ولیکئ for example facebook.com نو چې فیسبوک ولیکئ نو دا ته سرور هغه اډرس لیکي ته چې څنګه دا ولیکئ نو دا ریکویسټ ته لاړ شي سرور ته سینډ شي او سرور د هغې ریسپانس درکړي فیسبوک پیج کولو شي the server then processes the request and sends back the request web page ته ویب پیج کولو شي کولو نشي نو د ایگزامپل دی نو تاسو وکتل کلاینټ کمپیوټر ایکچولی از ا کلاینټ کار کوي سیشو از ا کسٹمر کار کوي او سرور کمپیوټر از ایڈمن کار کوي یعنی یو پکې سوي سروسز اخلي او بل څه کوي سروسز ورکوي دا کوم چې سروسز ورکوي دیٹ از کارډ سرور کمپیوټر او چې کوم سروسز اخلي کلاینټ کمپیوټر چې دا تاسو کنسپټ کلیر اوس د ایگزامپل دی تاسو وګورئ فار ایگزامپل دا تاسو کلاینټ کمپیوټر موبایل کې دی شي لیپټاپ کې دی شي ډیسکټاپ کمپیوټر کې دی شي مختلف کلاینټس کمپیوټر خو تاسو انټرنیټ سره کنیکټ شوئ نو چې انټرنیټ سره کنیکټ شوئ فرض کا دا facebook.com سرور دی fb مې ورته ولیکه صحیح شو نو دا fb.com چې تاسو څنګه وزټ کوئ کنه نو تاسو ته دا سرور نه دی دی تاسو دا ریکویسټ دلته کې تاسو لیکي فرض کو لیکي www.facebook.com فرض کا دا دی ولیکه نو دا ریکویسټ دلته راشي چته د سرور ته راشي دا سرور چې کوم ځای کې د فیسبوک هغه پیج پروت دی واپس لاړ شي ته ریکویسټ درکړي ته یو دلته پیج کولو شي کولو نشي همدا سیم پروسیسینګ ستا په موبایل کې هم کېږي په ډیسکټاپ کمپیوټر کې هم کېږي داسې بل نوډ باندې هم کېږي کلیر شوه نو دا کلاینټ او د سرور په مابین کې چې کوم کمیونیکیشن کېږي په دې طریقې سره کېږي انشاءالله العزیز نیکسٹ کلاس کې بیا موږ رول اینڈ سروسز پریکټیکلی ډسکس کوو ایکټیو ډایرکټري څه شی دی DCP څه ته وایي DNS څه ته وایي وین څه ته وایي پرنټ اینډ ډاکومنټ سروسز دا به انشاءالله ډسکس کوو ون بای ون لومبنه به ډیفاین کوو بیا به پریکټیکل په هغې باندې کار کوو نن صرف ډیفینیشن و انشاءالله نیکسٹ لیسن کې بیا موږ دا ووایو چې ایکټیو ډایرکټري څه ته وایي صحیح شوه بیا به پریکټیکل انسټالیشن کوو انسټالیشن اف ایکټیو ډایرکټري سټیپ بای سټیپ د هغې به پریکټیکل انسټالیشن کوو تاسو وکتل په دې لیسن کې موږ چې کوم څه کور کړل هغه زه یو ځل سمرایز کوم په دې لیسن کې موږ د وینډوز سرور انسټالیشن طریقه زده کړه چې دا به موږ څنګه کمپیوټر ته انسټالو د دې لپاره ضروري خبره دا وه چې سرور کمپیوټر دپاره څه وي یو خاص مطلب دا دی چې خاص قسمه هارډویر تا سره وي کم از کم ریم د هغه ښه وي صحیح شوه ریم انهانس وي هارډ ډرایو HDD چې تا سره چې کوم دی ښه زبردسته په دې کې غټه لګېدلي ځکه چې ته به ټول ډیټا دلته په سرور باندې ساتې نو دا به ټول کلاینټس کمپیوټر ایکسس کوي د نه سرور کمپیوټر څه ته وایي د هغې ډیفینیشن هم تاسو وکتل ډفرنټ بټوین کلاینټس او سرور کې تاسو وکتل چې دواړو کې مین فرق څه دی نو زموږ نن دا ټاپک و انشاءالله نیکسټ کلاس کې بیا موږ رول او سروسز وایو خو دا پریکټیکلی وایو نو تاسو به ګورئ چې پریکټیکلی موږ دا څنګه سټیپ بای سټیپ کوو او دا انسټال کوو څنګه نو دې دپاره بیا انشاءالله په وینډوز سرور انوایرمنټ کې موږ کار کوو دې ویډیو نه پس په بیا موږ څه کوو دې لیسن نه پس په انشاءالله العزیز وینډوز سرور وینډوز وي دلته په دې کمپیوټر باندې نو ټول کار بیا انشاءالله بیا په هغې باندې کوو صحیح ده جی